دلته کې ستاسو په موجودګۍ کې ډیرو درنو خوږو پښتنو مشرانو سپینګیرو ورونو ځوانانو کشرانو بچو سرې ټوپۍ په سر کړې او نن باقاعده باضابطه عوامی نیشنل پارٹی کې هغوی شریکو شامل شو. زنن دې پښتنو ته تش په یو پارټۍ کې په شمولیت په خیرالۍ نه ویم، دا پارټي نه ده، دا د پښتنو ورورولي ده. زه دې پښتنو ته د پښتنو په دې ورورولۍ کې په شرکت او په شمولیت په خیرالۍ ویم، هرکلی ورته ویم. ډېره شکریه ادا کوم او هغوی له به هم مبارکي ورکوم، خو د دې د تعداد ته چې ګورم او د دې د اخلاص ته چې ګورم نو زما دې مبارک شي او ستاسو دې مبارک شي چې الله تعالی نن موږ له داسې ښکلې مرګري راکړل. په دې شمولیت کې به زما مرګرو کوششونه کړي، جرګې به کړي، خواري به کړي. زما کومو مرګرو، کومو مشرانو، کومو کشرانو، تنظیمي مرګرو، کارکنانو چې په دې شمولیتونو کې کوششونه کړي دي، زه را پاټې د هغې مرګرو دې کردار ته خراج تحسین پیش کوم، د هغوی مشکور یم، شکریه ادا کوم، ځکه چې ما له نن زما یو مشر دلته خط راکه او ماته یې چې پاکستان به هم بچ کوو خو اول به پښتونخوا بچ کوو. بالکل زما مشره، اول به پښتونخوا بچ کوو، اول به پښتانه بچ کوو. خو چې پښتونخوا بچ کوو او پښتانه بچ کوو نو اول به پښتانه یو کوو، اول به پښتانه یو کوو. سو پورې چې پښتانه بې اتفاقه دي، سو پورې چې پښتانه یو نه دي، موږ نه پښتونخوا بچ کولی شو، نه موږ پښتانه بچ کولی شو، نه موږ د پښتنو حق ګټلی شو، نه موږ په خپله خاوره باندې امن راوستی شو. زه نن تاسو ته دا یو تسلی ضرور درکم، زما په دې غیر موجودګۍ کې کیدی شي تاسو څه کمی محسوس کړي، کیدی شي داسې څه حالات او واقعات راغلي چې تاسو په هغې لږ دردېدلې، پریشان شوی. زه نن دې له راغلی یم چې دا سره جنډه ده، دا بادشاه خانی ده، دا سل کاله تاریخ لري. هیڅ فکر ونه کړئ، هیڅ فکر ونه کړئ، هیڅ فکر، هیڅ یاره، هیڅ پریشانی نه. انشاءالله میدان ته روتی ہے، میدان ته در سره روتی ما، او په دې میدان کې به در سره ولاړ ما. او تش نن دلته په دې حال کې نه، په دې ټول سواد کې به در سره ګرځم، او په دې ټول سواد کې به په پښتنو جرګې کوو. انشاءالله چې الله ته منظور وي نو زما د دې نه پس چې څنګه نن دلته یو جرګه کوم، داسې یو جرګه به انشاءالله په بر سواد کې کوم. انشاءالله لس دولس ورځو کې دننه دننه، او انشاءالله چې هغې کې لس دولس ورځې تیریږي نو که الله ته منظور وي نو بیا به کبل ړخته یو جرګه کوم. او دغه شان ته چې زما د سواد سپینګیري مشران او ځوانان او بچي کوم ځای ضرورت محسوس کوي، تاسو به حکم کوئ او چې کوم ځای پښتانه یو کوي، انشاءالله هر ډګر او هر مقام ته ورته حیدر حاضر کړئ. زه نن زړو خبرو له نه یم راغلی، دلته زما مرګرو دی الله عزت وکړي هغوی د سکولونو ذکر وکړو، یونیورسټو ذکر وکړو، د کالجونو ذکر وکړو. زه نن هغې خبرو له نه یم راغلی، زه نن دې له نه یم راغلی چې زه تاسو ته دا ووایم چې اوس به ما نه امیدواران خفه شي، خو زه دې له نه یم راغلی چې زما مقصد تش نن دا دی چې تاسو ووایم چې ما له امیدواران کامیاب کړي. نه، زه دلې نه یم راغلی تاسو ته، زه نن دې له راغلی
زما په وطن یو ځل بیا اور بلیږي دا اور مړکول غواړي زما وزارت او ممبر رست پکار دے اول میں امن پکار دے ترقی میں پکار دا ودانی میں پکار دا او د پختنو یو روخانه مستقبل میں پکار دے زنن دیل راغلیم چه کور پکور کلی پکلی پا پختنو جرگی کول غواری زنن دیل راغلیم چه کم خلقو لا پا جرگزو اغی لبم عزت ورکو اغی تا بم دا قدر پا نظر گورو خوزو دا زان پشانتی واقدارانو تداویم زر زان پشانتی احددارو تداویم ز آغا خلقو تداویم چکمو خلقو تپاتے احدہ ورکڑے دا حیثیت ورکڑے دے مقام ورکڑے دے عزت ورکڑے دے ز زان تم میم او آغا زیمو مارو مرگر تویم چه چال پا جرگوزو اغیل ممی زتور کو او دا اغیل ممخ که اول دا پاتے دے کارکنانو لدے مرگرو لدے خلقو لدے زتور کو لگواری ستاسو اعتماد ستاسو مرستا ستاسو مرگرتیا او ستاسو دا تاون نبغیر منزل تا رسیدل ممکن ندی او بیا پا دا سی حالاتو کے او پدا سے وقت کے چدا نن زمان پا ملک کے کم حالات تھی زب تاسو سر ضرور کتاسو اجازت کوے او لگ نور صبر کولش او برداشت کیوی نزب ضرور دا غوارم چیز نن دا دی خطے او در ملک پا حالات او تاسو سر لگا مختصر خبر او کم زکا چدل تک نن سوالو نم ڈیر دی او مسلیم ڈیر دی بعض سوالو نا زما دا وطن زما دا خوری او زما دا صوبے سر تعلق لری او بعض سوالو نا بیا در ملک سر او در خطے سر تعلق لری اول خو تیر سو میاشتو را سے پسوات کے چھ دا سوات دا اولس کم تشویش کم پریشانی کم مشکلات دا دے حالات و پرنا کے چھے یوزل بیا دا محسوس کے دلا چھے خدے مکا آغا تبایی یوزل بیا را روان دا چھے کم تباہ سرطاسو یوزل مخامخ شوئے او زنن دا سوات اولستا سلام پیش کوم اولستا تول اولستا چھے اغی دا امن دا پارا دا خپلو بچو دا روخان مستقبل دا پارا اغی دا چاپا تمکین ناستل اغی پا خپل میدان ترووت اغی پا خپل دا امن دا پارا آواز پورتک اغی دا پا خپل دا امن دا پارا میدانی شو امدغا جذب پکار دا امدغا سی حاصل پکار دا او نن دا وامی نشتو پاتے دا لخا زه ضرور د سوات اولس د ملکن ډیویژن اولس او د پښتونخوا اولس ته دا ویل غواړم چې مستقبل کې مونږ چا سره ملګرتیا کولی شو مستقبل کې او روانو ورځو کې چا سره مونږ یو سیاسي تړون جوړولی شو سیاسی اتحاد بجوڑی گیا کنا انتخابی اتحاد بجوڑی گیا کنا زنن دا سوات پا خاور والار دا سوات دا اولس پا موجود گئے کے دا عوامی نیشنل پارٹی دا رخا نن دا پختونخوا او دا پاکستان ٹولو سیاسی گندونو تا مشرانو تا او ریاست تا خپل پیغام رسول غوارم خپل خبر وط رسول غوارم چیز اس غوارم او دا مرگرتیا دا پار زمان شرائط سری وزارت میں شرط تی نا
وزیر اعلی کرسی بیا غواړم نه سینیٹ غواړم نه اقتدار غواړم نه څه غواړم ټولو نه اول زه د پښتنو په وطن امن غواړم زه د پښتنو په خاوره باندې امن غواړم امن غواړم څه غواړم دا چې زما د بچو زما د سپینګیرو زما د ځوانانو بېګناه وینه توی شوې ده زه د خپلو بېګناه خلکو وینه نوره نشم برداشت کولی زه د بېګناه خلکو قتل عام نشم برداشت کولی زه نور سازشونه نشم برداشت کولی زه نور تکلیفات نشم برداشت کولی نو چې هر سیاسي جماعت او هر سیاسي لیډر د امن خبره کوي او تش په خولی نه کوي په عمل یې خږي او زما په پښتني خاورې او زما د وطن د امن خبره کوي وروره که تور دی او که سپین دی که هر څوک دی او هر پارټي ده د امن دپاره د عوامي نېشنل پارټي او د باچا خانې دروازې هر چا ته کولاو زه ذاتي فایده نه غواړم زه د خپل قام حق غواړم زه د پښتنو برخه غواړم چې اتلسم ترمیم او NFC اوارډ کې کم وسایل ما ګټلي دي زه په هغه وسایلو خپل اختیار غواړم او چې کوم وسایل او کوم اختیار زما نن هم د مرکز سره دی زه د مرکز نه د خپل کام هغه وسایل هم غواړم او خپل اختیار هم ترې غواړم زه د خپلو بې روزګاره بچو دپاره روزګار غواړم زه د سکول نه بهر د خپلو بچو دپاره سکول غواړم زه د هسپتال نه محرومه د خپلو مریضانو دپاره هسپتال غواړم زه د یونیورسټو نه بهر د خپلو بچو دپاره یونیورسټي غواړم او زه د روزګار نه محرومه د خپل بې روزګاره پښتنو دپاره روزګار غواړم زه په دې یو لویې ډوډۍ کې د خپلو بچو برخه غواړم زه د پنجاب برخه نه غواړم زه د سند برخه نه غواړم زه د بلوچ برخه نه غواړم په دې ډوډۍ کې چې کوم د پښتون د بچي برخه ده او پښتون ترې محروم دی زه دغه برخه غواړم زما دا سیاست دی زما دا نظریه ده زما دا ایجنډا ده زما دا مطالبه ده که پیپل پارټي را سره منی نو میدان ته رشي که مسلم لیگ منی را سره میدان ته شي که مولانا صاحب منی نو را میدان ته رشي زه به دا ویم که پی ټی ایم را سره منی نو بالکل هغې ته هم تیار یم زه زما پکې خپل پردی نشته زما پکې ذاتی خوخه او ناخوخه نشته چې کوم سړی ما سره د پښتون د خیر خبره کوي او د کوم سړی سره او کومې پاټۍ سره د پښتنو ودانۍ او ترقي زه یقیني کولی شم نو زه هغوی ته وایم چې راځئ زموږ دروازې کولاو دي ها یو خبره وضاحت سره کول غواړم چې عوامي نېشنل پارټي په سازشونو کې یقین نه ساتي بچی که تاسو جنگ له راغلی نو بیا مهرباني وکړئ د هال نه بار شئ کینه بچی عوامي نېشنل پارټي په سازشونو کې یقین نه ساتي او اوس دا خبره زما ډېره په غور واره ما تا هغه ورځ چا ویل چې جی د عمران خان سره څه چلو شو یو کلي کې یو سړی و هغه غریب
ډیره په خواره زاره معنی یو میخه ساتلی وه او یو وخت داسې راغی چې هغه میخه منډی ته بوتله چې دا میخه زه خرڅه کړم چې کومه میخه هغه اغېستې وه هغه پاللې وه هغه ساتلې وه روان یې کړه میلې ته د خرڅ دپاره نو په لار کې په یو غل پیښ شو لکه چې په موږ باندې په 2013 او 18 کې پیښ شوی و نو هغه سړی ساده سړی و میخه یې ترې پټه کړه او پردی میخه یې بوتله وخت تېرېده څه وخت پس دغې غل سوچ کړی دی چې راځه دا خبره خو اوس زړم شوه او د خلکو بهیره شوي مې راځه چې دا میخه اوس زه بوزم او خرڅه کړمه چې څه فایده ولټوم هغه میخه روانه کړې ده او په لار کې په هغه یو غل باندې بل غل پیښ شوی دی نو هغه نه م هغه میخه هغه بل غل پټه کړه دا ړومبنی غل ډېر پریشانه کور ته واپس راغی او کور کې ښځې تپوس وکړه چې سړیه میخه دې خرڅه کړه وی او ښځې خرڅه مې کړه د ښځو خو له خیره هر څه کې کاري نو ښځې بیا تپوس وکړې چې سړیه په څو دې خرڅه کړه نو ورته وی چې ښځې ډېر تپوسونه رانه مه کوه ستړی ستومانه یم خو چې بس په څو مې اغېستې وم په هغه مرمې واپس خرڅه کړه نو عمران خان صاحب هم چې دا میخه په څو اغېستې وه نو هم پاک یې خرڅه کړه واپس هم پاک یې خرڅه کړه ځکه چې ما خو ورته دا نه وویلې چې جنرل پاشا ځان سره ملګری کا او پارټي جوړه کا ما پی دا جرګه کړې وه که تاسو ورته ویلو ما ورته دا ویلو چې د جنرل پاشا نه امداد والو جلسې وکړه ما ورته دا ویلو چې آی ایس آی استعمال کا او پاټه ته خلق راواله ما دې جنرل ظهیر الاسلام سره ملاو کړو ما دلته د درنې مشوره ورکړې وه 2018 کې هغه بې انصافي ده سره شوې وه که موږ سره شوې وه هغه دانګلی زموږ دپاره چا کړې وه که ده دپاره یې کړې وه د چا په وینا باندې نواز شریف جیل ته تللی و د چا په وینا د نواز شریف لور هم هغه سره ګرفتاره شوې وه چا دا ویلي و چې زه به د جیل نیر کنډیشنر ورکوم چا دا ویلو چې دی کې به یو قسم مانه د جیل نه بار نه روځي چا به د ایجنسو په ذریعه باندې خپل ممبران اسمبلی ته په زور راوستل د بجټ د ووټ دپاره د چا په اشارو به د سینټ ووټ ورکړی ده چا به د هر مشکل لسانو چا به د هر ګن پاکو زه بالکل د دې خبرې مخالف یم چې ادارې دې په سیاست کې مداخله وکړي خو تاسو دومره تپوس ته کوم چې ستا په حق کې مداخلت کیږي او تعالی کرسۍ درکوي نو هغه حلاله او چې ته د کرسۍ نه کوزېږي او مداخلت کیږي نو هغه حرامه چې تعالی کرسۍ درکوي نو باجوا بیا ټیپو سلطان دی او چې تا نه کورسیزي نو باجوا بیا میر جعفر او میر صادق دی چې تا نه کورسیزي نو کله د امریکي خط د جیبه راوباسي او کله جیب کې دننک دی کله امریکي سره دشمني کې او کله امریکي سره دوستي کې
دروز پرانا کې د فوج سره جنگ کې او د شپې پرانا کې د صدر پکور کې باجوا سره ملاقاتونه کیو مينتونه ورته کې زما پختنو ته زما د قام بچو ته پردو بچو ته کارکونانو ته وي چې په فوج حمله وکړي او خپل دوه زامن دې په لندن کې کینولي دي چې فوج سره جنگ کوي نو اول دا خپل دوه زامن راوله دي ته وایي چې جنگ ورسره وکړي زما اختلاف په دې دی چې یو سړی به وایي چې زما په حق کې فوج مداخلت کوي نو بیا ټیک کوي او چې زما خلاف حرکت کوي نو هغه غلطه کوي زمونږ موقف سره زمونږ موقف دا دی چې سیاست د سیاسي خلکو کار دی او حکومتونه جوړول او ختمول دا د پروردګار د ذات نه علاوه د بل هیچ چا اختیار نه دی دا د ولس اختیار دی دا د قوم اختیار دی دا د عوامو اختیار دی د میخې یار خو هم سنډی د میخې یار خو خامخا سنډی نو دلته کې عاصم خان په خپل تقریر کې وویل چې زموږ په نصیب یو وزیر اعلی ختلی و عاصم خان شکر الحمدلله کم از کم عوامی نیشنل پارټی ته دغه تکلیف نشته رې کم از کم د عوامی نیشنل پارټی د کارکون سترګې نه ټیټې دي نه وی زه چاټه ټیټېدو ته پرېږدم که هر څومره سخته راځي د عوامی نیشنل پارټی د عوامی نیشنل پارټی عاصم خان د عوامی نیشنل پارټی او ستاسو په نصیب هغه وزیر اعلی نه رسېدلی ستاسو په نصیب دا وزیر اعلی رسېدلی او دا به سره تر اخره پورې ولاړ وي انشاءالله دا خو ډېره عجیبه خبره ده وروره یعنی ټیک شوه زما د عمران خان او تحریک انصاف سره ډېر نظریاتي اختلافات دي ملک نه نقصان ورکړی دی په دې مې ورسره اختلاف دی د خپل سیاست دپاره د ملک معیشت غرق کړی دی په دې مې ورسره اختلاف دی دهشتګردو سره یې روغې کړی دي او دهشتګرد یې واپس ماته آبادول په دې مې ورسره اختیار دی اختلاف دی نه کاله ورته ملو نه کاله کې زما صوبه د خپلو وسایلو نه محرومه پاتې شوه په دې مې ورسره اختلاف دی خو زه پرویز خټک او محمود خان نه تپوس کوم چې تاسو سره یې څه بد کړي وو دینه تپوس کوم دینه تپوس کوم چې دومره بې خوندي دومره بې خوندي دومره کمزوري یا سړی د نیب یو فایله مو کتنه بس دغه زور ستاسو دکه چې پارټي دله عزت درکړي او مشري درکړي او په هغې خوشحالېږه نو خوشحالېږه خو چې په پارټۍ او په کارکون دې سخته راشي نو بیا به هغه کارکون او پارټۍ سره په سخته کې ودرېږي بیا به تېښته نه کوې او که د چا دا خیال وي چې ډېر په اسانه به ورته بیا اقتدار مېلو شي نو دا ټټوري په سوري وتړي هوښیار سړی په یو موږي یو ځل ډګره خوري یو ځل دغه ډګره مونږ یو ځل خوړلې ده بل ځل مونږ دغه ډګرې خوړلو ته تیار نه یو انشاءالله انشاءالله دلته کې د میډیا وروڼو ما له درې سواله راکړل چې ته په خپل تقریر کې د دې خبرې جواب وکړه او سوالونه په اردو کې دي او غالباً دی به ما نه جواب هم په اردو کې غواړي زما وروره زه خو به پښتو کې جواب ورکم خو لومبنی سوال د الوی باره کې دی نو الوی به په پښتو څوک پوهوي الوی له پښتو ورځي
نو ځکه مجبورا به زه مختصر خبره تش دا وکم. د دې رومبنې سوال دا دی، صدر پاکستان کے حالیہ بیان کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں اور آپ اس کو ملک کے لیے کتنا نقصان دہ سمجھتے ہیں؟ صدر مملکت صاحب، آپ ایک ساتھ دو کشتیوں میں سوار ہونا چاہتے ہیں اور ایک ساتھ دو کشتیوں میں جو بھی سوار ہونا چاہتا ہے اس کو ایک کشتی بھی نصیب نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ ڈوب جاتا ہے. آپ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ قانون بڑا واضح ہے، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں کچھ ترامیم کی گئیں، وہ ترامیم پہلے سینٹ سے منظور ہوئی، اس کے بعد قومی اسمبلی نے ان کو منظور کیا اور پھر وہ صدر مملکت کے پاس ترامیم چلی گئی ان کی منظوری کے لیے. اب پہلی بار جب کوئی بھی قانون صدر کے پاس اسمبلی سے پاس ہو کر جاتا ہے تو صدر صاحب دو کام کر سکتے ہیں، یا دستخط کر کے اس پہ وہ منظوری دے دیتے ہیں، یا جو ان کو اعتراض ہوتا ہے اس پہ اپنے اعتراضات کو وہ نوٹ کے ساتھ بھیج دیتے ہیں کہ اس قانون سازی پہ میرا اعتراض ہے، یہ اعتراضات ہے، لہٰذا اس کو میں واپس بھجوا رہا ہوں. اب یہاں پر صدر صاحب نہ دستخط کرتے ہیں اور نہ اس پر اپنا اعتراض ریکارڈ کرتے ہیں اور جان بوجھ کر 10 دن تک اس کو روکے رکھتے ہیں تاکہ وہ دونوں کشتیوں میں سواری کر سکے، اور 10 دن بعد جب وہ قانون بن جاتا ہے اور قانون بننے کے بعد اس پر عمل درآمد شروع ہو جاتا ہے تو پھر صدر صاحب کو یہ یاد آتا ہے کہ ان سے تو بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے. صدر سے دا سے کار کڑے لے اس دے سمری کے چھے اگر نہ بانگ ویلے دے ہونے آگیا ہے چھوڑے فیزم پہ پسادہ ٹکو کے پوئے پر. صدر صاحب ریاست کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہتے اور عمران کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہتے. صدر صاحب اب آپ کو عمران اور ریاست میں سے ایک کا فیصلہ کرنا ہوگا. اگر آپ عمران کا ساتھ دیتے ہیں تو کھل کے ساتھ دیں، کھل کے ساتھ دیں، اور اگر آپ ریاست کا ساتھ دینا چاہتے ہیں جیسے کہ آپ نے دیا 10 دن تک ان بلز کو روک کر، تو پھر بھی صدر صاحب کھل کے ساتھ دیں. مہربانی کر کے یہ نہ کریں کہ قوم کو گمراہ کرنے کی آپ کوشش کریں. اس لیے عوامی نیشنل پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ صدر مملکت نے بدقسمتی سے یہ سب کچھ جان بوجھ کر کیا اور وہ انکار نہ ایک کو کر سکے نہ دوسرے کو کر سکے، اور انہوں نے صدر کے عہدے کو ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے، صدارت کے منصب کا ایک اب مذاق بن گیا ہے. دوسرا سوال اس کا تھا کہ جی الیکشن کب ہوں گے. اب سب سے پہلے تو میرا کم از کم یہ مطالبہ تھا اور ہے کہ ملک میں آئین کے مطابق ہر قیمت پر الیکشن 90 دن کے اندر ہونے چاہیے، اور میں آج بھی یہ مطالبہ کروں گا. لیکن مجھے حیرت ہوتی ہے، میں ان لوگوں پہ کوئی تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن مجھے حیرت ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو سی سی آئی میں موجود تھے، وہ سیاسی جماعتیں جن کی سی سی آئی میں نمائندگی تھی، ہماری تو نہیں تھی، میں نہیں تھا اس میں، جن لوگوں نے سی سی آئی میں مردم شماری کو منظور کیا، وہ آج کس منہ سے الیکشنز کی تاخیر کی مخالفت کر رہے ہیں؟ الیکشنز تو اسی فیصلے کی وجہ سے آج تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں. اب نئے مردم شماری کے منظوری کے بعد اب حلقہ بندیاں ہوں گی، اور شاید سوات کے لیے ایک خوشخبری اس میں ہے، آپ کے 7 صوبائی حلقے تھے، انشاءاللہ اب نئے حلقی بندیوں کے بعد 8 صوبائی حلقے ہوں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد پھر فروری میں جا کر الیکشنز ہوں گے اور ہونے چاہیے.
لكن الیکشنز کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا اور نہ ہی میں ان کی اہمیت سے انکار کر رہا ہوں لیکن آج سوات میں کھڑے ہو کر کم از کم یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ الیکشنز کے لیے آیا اس وقت ہمارے پاس سازگار ماحول دستیاب ہے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ میرے کارکن میرے عہدیدار میرے امیدوار ایک آزادانہ اور پرامن ماحول میں الیکشن لڑ سکیں گے ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے گا مجھے کوئی امن کی یقین دہانی کرائے گا مجھے الیکشنز چاہیے وقت پہ چاہیے آئین کے مطابق چاہیے لیکن اگر الیکشنز کے نتیجے میں میرے پختونوں کا خون بہتا ہے تو میں اپنے پختونوں کا مزید خون بہانے کے لیے تیار نہیں ہوں مجھے پہلے امن چاہیے دوسری بات پختونخوا کے ساتھ جو وعدے کیے گئے تھے 18ویں ترمیم کے نتیجے میں آخری این ایف سی ایوارڈ کے نتیجے میں آج میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو اختیار ہمیں دیا گیا تھا وہ اختیار ہم سے واپس کیوں چھینا جا رہا ہے جو وسائل ہمارے ہیں وہ وسائل ہمیں کیوں نہیں دیے جا رہے ہیں جو گیس قدرتی گیس پختونخوا کی ہے وہ قدرتی گیس پختونخوا کو کیوں نہیں دی جا رہی اور جو بجلی میری ہے وہ بجلی میرے صوبے کو کیوں نہیں دی جا رہی آج بہت سارے ہمارے خدشات ہیں ان خدشات کو دور کرنا ہوگا ان خطرات کو دور کرنا ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ بر وقت انتخابات کو یقینی بنانا ہوگا آخری سوال ان کا تھا اوہو بڑا خطرناک سوال ہے بھئی یہ تو اس کو خود بھی نہیں پتا مجھے کیا پتا ہے یہ کہہ رہے جی کہ عمران خان کا مستقبل کیا ہے اب میں آپ کو بھائی کیا بتاؤں میں آپ کو کیا بتاؤں ان کے مستقبل کے حوالے سے ہاں اگر کسی کا مستقبل دیکھنا ہو تو ان کا ماضی نہیں بھولنا چاہیے اور ان کے حال پہ بھی ذرا نظر رکھیں میرا جواب آپ کو یہی ہوگا کہ ماضی کی بات تو بعد میں ہوگی اس سے پہلے اور آج جو انہوں نے بویا ہے جو بھی بویا ہے سب کو پتہ ہے انہوں نے کیا بویا ہے جو بھی انہوں نے بویا ہے مستقبل میں انشاءاللہ وہ اس کو کاٹیں گے جسے کریلی بھی ابری بھی باقی ہاں میں مجھ سے پہلے بھی یہ سوال ہوا تھا کہ جی کیا آپ اس کے حق میں ہیں کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگائی جائے کیا اس پہ اس کے حق میں آپ کے پی ٹی آئی کو الیکشن سے دور کیا جائے میں باچا خان بابا کا پیروکار ہوں میرے بزرگوں کے ساتھ جو ہوا میرے ساتھ جو سلوک ہوا میں کیوں کر چاہوں گا کہ کسی اور کے ساتھ وہ میرے لاکھ اختلاف صحیح لیکن کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کے حق میں میں نہیں ہوں میرے لاکھ اختلاف صحیح لیکن ہر سیاسی جماعت کو اور کارکن کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ الیکشن میں اپنی مرضی کی امیدوار کو ووٹ دے ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ ملک اگر چلے گا تو یہ آئین اور قانون کے مطابق چلے گا یہ ملک کچھ سالوں تک کسی کی ذاتی خواہشات پہ چلایا گیا اب یہ ملک ان کی ذاتی خواہشات کے مطابق نہیں چل سکتا یہ آئین اور قانون کے مطابق چلے گا اور مستقبل کا پتہ ابھی آپ کو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا ابھی تو میرے خیال سے شاید یہی سلسلہ ہوگا کبھی اندر کبھی باہر کبھی اندر کبھی باہر
کبھی ظاہر کبھی غائب. اب غائب سے آگے میں نہیں جا سکتا. مرگرو مشرانو نن رشاد آلا چھ پسوات کے ڈیرہ برمیدا کنا او ما چرتا پٹول عمر کے پسوات کے دمر گرمی نہ والی دے او حقیقت دا تو ما زو وقتی او دو منٹ دا پارا دا سفرانا منز دا پارا دے حال نبارو اتلا دے کمرے تا شنتش دے کمرے تا یار دم رخکول خوشگوار موسم ہوتا سو سوچ نشے کولی اصل کے دا موسم گرمی کم ادا دا ستاسو دا جذبے گرمی دا دا جلتا شکرانا محسوس کرو دا ستاسو دا جذبے گرمی دا ستاسو دا مینے گرمی دا ستاسو دا خپل نظریہ و دا خپل سوچ و دا خپل فکر سرا دا وفادارے گرمی دا دا غا گرمی دا او زس پدے گرمے فخر کوم او زس پدے گرمے مانے دا اللہ تعالی شکر دا کوم چی شکر الحمدللہ خدے را دا سی غیرتی مرگری را کری تیار اسے او تیار یم تیارے کوے او تیارے کوم میدان جوڑوے میدان تا تیارم وقت دے اطلاع کوے او چی کم وقت او دا کم زی اطلاع کوے آغاز اعتبارت انشاءاللہ حاضرم کا خیر انشاءاللہ او یو خبر آخر کے دا دیر ضروری خبری دی دوانا دے وقت کے ممبر سازی شورو دا کنا دا پاٹے ممبر سازی آدھو میرا وانی داو کے 30 ستمبر نا مخ کے خپل فارم سازی مکمل کے یعنی تقریباً سلوے خورز پاتش اکتوبر دا یکم تاریخ نوا دا ویلیج کاؤنسل و تنظیم نا جوڑے گی اور دا تاسیب و تنظیم نا جوڑے گی دا نومبر پا میاش کے با دا زلو تنظیم نا جوڑے گی او دا دسمبر پا میاش کے با اول دا صبح تنظیم نا جوڑے گی اور کوشش بکو چی دا دسمبر آخر تا مرکزی تنظیم جوڑ شی انشاء او یو خواست بکوم زمان پا کشپل پردی نشتا خو یو خواست بکوم کار لسڑی ہو رہے سڑی لکار مگو رہے کار لسڑی ہو رہے سڑی لکار مگو رہے نمشاران موجودگی دیر ضروری دا دا دعا رہنمائی دا پارا خو زمان ذاتی دا کوشش و خواہش تے چی تنظیم انہوں کے ور کے موقع دے زل دے بچولا دے کشرانولا دے زوانانولا مخ کے دی مخ کے دا زوانان نبتول عمر تاسو دلتا ہے یا نبتول عمر زدلتا ہے یا عرض بستاس عمر اس خطی دا زمان دا رازے چی پخپل جند دا خپل زوانان مضبوط کو رازے چی پخپل جند دے خپل زوانانو دے خدمت او دے نمائندگی ہم ہوکا ور او یا دا سوات موٹروے پا والا مانن سار مشرانو سر وعدہ کڑے وا زر سوات دا موٹروے یا دا سوات دا یا دا ودانے و دا ترکے دا منصوبے نخلاف امنے دا مخالفت سوچ کو دیش دا سواد دا آبادے و دانے دا پارا چھے ہر منصوب رازی او ہر سو کی روڑی او دا سواد پا کی خیری زاغی تر قدر پا نظر مانے کو نو زا دا موٹروے مخالفت نکو خو چھے کم متاثرین دی دا غختن فوری طور دا صوبائی حکومت نکوم چی آغا متاثرین سر دی کینی داغی خبر دی ووری او داغی جائز مطالبے دی فوری طور تسلیم کی او دا دی موٹر دی الائنمنٹ کہ موجودہ الائنمنٹ نا بہتر الائنمنٹ ہوئی او آغا الائنمنٹ فائدہ مند ہوئی
اوم د منسوبې د پاره اوم د ولس د پاره نو پکار دا چې په متبادل الائنمنت باندې حکومت غور وکړي او درېمه خبره چې د ځمکې کم قیمت مقرر کیږي نو قیمت دې د موجوده مارکیټ ریټ په حساب مقرر شي مالکانو ته دې د موجوده ریټ په حساب باندې قیمت مقرر شي دا غوښتنه او دا مطالبه زه د عوامي نېشنل پارټۍ راوخته او بیا به دا ویم چې موټر ویم غواړو یونیورسټي م غواړو ترقي م غواړو ودانۍ م غواړو خو که چېرته زما د ولس حقوق متاثره کیږي نو د هغې حقوقو دپاره به هم ضرور اواز پورته کوو زه یو ځلې بیا ستاسو شکریا ادا کوم او انشاءالله که الله ته منظوروي دولس ورځې پس به بیا په سوات کې ملاقات کیږي ډېره مهرباني